السلام علیکم ګرانو بینوالو، تاسو څنګه ښه؟ امید لرم د الله نه چې ښه به یې، خوشحاله به یې. ولې چې دا ډیره مبارکه میاشت او ډیره ښایسته میاشت وجو، زه خو پکې ډیر خوشحاله یم، ځکه چې مسلمان سړی پکې ډیر خوشحاله. ګرانو مینوالو، خبرې به کوو انشاءالله، ګپونه به لګوو. خو دا ما سره چې کوم دی، زما شاګرد دی صدام مستانه، دا ته چې کوم دی نو دا خو شاک دی چې یار استاد ما سره نغمو هو ډیر وخت نه لګیا دی غریب، او بس مونږ هم چې ګیرې پریشانیانې دي او ټینشنونه شي، دا وجې دا غریب هم ډیر سره بازار شو. نو مینوالو، راځئ چې صدام مستانه او دانش مستانه دا زما شاګرد هم دی، زما کشر ورور هم دی، او راځئ چې د دې چې په شریکه نغمو وګورو، راځئ چې په شریکه نغمو وګورو. او تاسو یو ورای او میل لرم دا چې تاسو به خوښ شي، خوندونه به تعالی. نو دا زما طرف نه چې کوم دی ټولو پښتنو ته، ټولو مینوالو ته، مسافرو ته، که په خپل وطن دا هغې لپاره سپیشل ډالۍ. ګرانو مینوالو، نور هم چې کوم دی نو اختر لپاره ما یو غزل کړی دی، نغمې دی هغه هم انشاءالله تمام نوی چینل دی په یوټیوب باندې، هغې باندې بدام کړی جو انشاءالله فوټ کوم دی، او هغه بیا غزل هم دی، نغمې دی هم تاسو ګورئ. نو راځئ بیجان انشاءالله بیا ګپونه لګوو.